بسم الله الرحمن الرحیم زمان محمد عارف تے تعلق میں مردان سره دی او سایبان ڈیولپمنٹ ارگنائزیشن چې کم دی ایگزیکٹو ڈائریکٹر یو او دې سره سره چې کم دی د یونین کونسل بم وغیرم سابقہ چې کړه 2000 کې کم الیکشن شو دا کې نائب ناظم منتخب شو او زمونږ ارگنائزیشن چې کم دی دا په 2005 کې جوړ شو او په 2007 کې به د دې سوشل ویلفیر ایکټ اعلان دی ولنډیر ایکټ اعلان دی د دې رجسٹریشن شو او بیا مختلف هلې ځلې به مونږ پورې د کولې لګیا به منډې تړې به مونږ پورې اوس ماشاءالله زه د الله نه دا امید لرم ډېر خوشحاله یم چې دې وکړي صاحبان ډیولپمنټ ارګنایزیشن چې کوم دی په خپلو پښو درېدلې دی او په دې په مردان کې په ښه تنظیمونو کې د هغې شمېره کېږي د دې سره سره چې کوم دی زمونږ د مردان کې د سانه تنظیمونو د دې تنظیمونو د سوشل ویلفیر ډیپارټمنټ اپنا یو نیټورک دی چې هغې ته وایي ډسټرکټ کوآرډینیشن کونسل نو د نن یو کال مخکې تقریبا و کال د هغې پرزیډنټ پاتې شوم او دې وخت کې مونږ مختلف پروجیکټ مختلف پروګرامونه سره لګیا یو کار کوو دې وخت کې زموږ سره د 50% کې د ډسټرکټ لوکل گورننس په حوالے سره یو پروجیکټ دی اوس ماته بیا ورسره د اورت فاؤنډیشن مختلف پروجیکټ دی اس بیو موږ سره پروجیکټ وو ایک آواز پروگرام دا اورت فاؤنڈیشن چې کوم پروجیکټ واغې کې هم آواز پروگرام چې کې موږ تقریبا په مردان کې لس یونین کونسلې به پورې او په لس یونین کونسلې کې پنځه یونین کونسلې چې کومې هغه موږ سره صاحبان ډیولپمنټ ارګنایزیشن سره دي او دې وخت کې چې کوم دی زما سره د دا ډېر به احسان دي چې ومن وایس لیډرشپ یو پروجیکټ منظور شو د اکسټم سره چې هغه په مردان کې هغه ما سره منظور شو او تقریبا چې کوم دی هغه موږ په دې وخت کې مردان کې چې کوم دغې دا هغه زنانا چې چا کې لیډرشپ کوالټیز ده هغه به موږ مخکې کوو او هغې به موږ هغې ته کوالټیز به پیدا کوو هغه به موږ مخکې کوو دا چې زمونږ د کله چې د لاکډاون شروع شو کله کله دغه شروع شو نو په دې کې زمونږ نارینه او زنانه چې کوم دي چا چې مړه وړه مزدوري کو دا هغه ډېر زیات متاثره شو نو بیا زمونږ د تنظیمونو طرف نه بیا موږ مختلف هلې ځلې وکړې چې بای کې موږ اویرنس کمپینونه وکړو بای کې موږ د سینیټایزر شو ماسک شو سوپ شو دغه ګلاف شو دام تقسیم کړل ورسره بیا موږ د مختلف ارګنایزیشن طرف نه ما هغه د نومونه ما اخیستی شم چې هغه د شرکت دا پیښوري ارګنایزیشن دي چې هغې نه سل پیکج موږ تقریبا په درې یونین کونسلو کې تقسیم کړل د سالک فاؤنډیشن طرف نه موږ د پیکج تقسیم کړ داسې موږ د ڈی سی ڈی طرف نه موږ دغه ملاو شو هغه موږ تقسیم کړل ورسره موږ زمونږ آواز پروګرام آواز ویلفیر ارګنایزیشن یو ارګنایزیشن دی چې هغې موږ ته د 12 کسانو پیکج راکړو هغه موږ تقسیم کړو یا دا ڈسیبل پاکستان ڈسیبل ایسوسیشن آف پاکستان چې کوم د کراچی ارګنایزیشن دی 22 هغه فیملیز چې کوم فیملیز چې کوم دي په سترګو نه معذور دي او د کور مشران دي هغې کې موږ تقسیم کړل ورسره ورسره چې دا موږ تقسیم کړل بیا موږ دا محسوس کړل چې یاره زمونږ دا خلک چې کوم په کورونو کېناستل نو دا ډېر زیات خراب شو نو بیا زمونږ د سوشل ویلفیر ډیپارټمنټ چې کوم دی دې وخت کې عبدالرشید صاحب چې کوم زمونږ دی او دی هغه یو منصوبه راوړه او هغې سره منصوبې په هغه چې کوم ملاتړ چې کوم هغه زمونږ د مردان کې د پی ټی آی چې کوم ایم پی اے صاحبه ده ساجد حنیف صاحبه هغې ډېرې زیات ایفرټ وکړو ډېر زیات هغې منډې چړې وکړې بیا ممکن اوس بیا موږ یو فارم ډیولپ کړو په مختلفه سره هغه فارم هغه زیمواري موږ ته صاحبان ډیولپ ته ملاو کړو هغه فارم موږ ډیولپ کړو په دې خاطر چې یاره موږ هر یونین کونسل کې 50-50 کسانو ته موږ یو سروې کړو چې بای کې 25 زنانې او 25 لوکې نارینه وي یاره موږ د دې د خود کفارت پروګرام روان کړو چې موږ دې په خپلو پښو درو او دې د کور یا د کلی کنده هغه د فار د یو بل څه جوړ شي دا هغه کې دا اوس تاسو وکړه چې زما تاسو دی وکړي زما د یونین کونسل په غیرم کې د تمبولک نه مختلف خلک راغلي دي چې یک مازور هم راغلي دي یک کونډ هم راغلي دي یک یتیمانان خلک زرانه هم راغلي دي ماشومان راغلي دي نو هغه د فارمونه موږ تکو او دا به موږ د خپل ایم پی اے صاحب چې کوم د ساجد حنیف صاحب هغه سره جمع کړو او هغه به په فرد مخکې کارونه کوي.